د پاکستان دوه مخی سیاست او له افغانستان سره یې کړنې ټولو افغانانو حس کړی چې اوس یې په ښه او بدو څرګندونو باور نه کوي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان له کریم خلیلي سره په کتنه کې سوله ییز افغانستان ګټې بیان کړي او زیاته کړې ده چې په افغانستان کې سوله د سیمې د پرمختګ او پراختیا سبب کیږي او ښه فرصتونه رامنځته کوي. هغه له کریم خلیلي سره په کتنه کې ویلي چې په افغانستان کې له سولې او ثبات سره به د دوی همکاري دوام لري، خو هیڅ باور نشته چې پاکستان دې په خپله دې ژمنه کې ثابت قدمه پاتې شي. عمران خان دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو د پیل خبرو هڅه پیل شوې او عام افغانان زیاتې هیلې لري ترڅو په افغانستان کې د جګړې بل شوی اور مړ شي. خو لا هم حالت ته په کتلو سره داسې ښکاري چې یا د جګړه به لا دوام وکړي. له کلونو راهیسې د افغانستان په وړاندې د پاکستان خراب سیاست او دومخیتوب د دې لامل شوی چې د وخت حکومتونو او تر اوسه پورې افغانانو ته ستونزې جوړې کړي او په خپله خاوره کې هغه جګړه مارانو ته ځای ورکړي چې افغانان وژني او ستونزې ورته جوړوي.